یو پسله قیمتي یم زه د ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم ځکه ډېر زیات ګناهګار یم د الله شکر ګزار یم الله پاک رحیم کریم دی زه یې د فضل امیدوار یم ځکه لږه خطا وکړم سمدستي پې توبهګار یم په ناموس د محمدو سر بېللو ته م تیار یم دا یو څو د لوی اعزاز دی چې په امت کې خوشمار یم په وطن باندې چې ننګي راپاڅېږم جذباتي یم زه به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم دوزخ نه منم ملګرو چې زما دپاره جوړ دی زما هر کافر دشمن دی زما هر مسلمان رور دی که عرب دی که عجم دی او که سپین دی او که تور دی ما خدمت کړی د پلار دی ما خدمت کړی د مور دی په نظام مصطفی معین شوی قدرتي یم زه به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم چې په غرونو اسمانونو او دریابونو حکومت دی څونه لویه نامه ده څونه لوی سلطنت دی د هویاو میندو نه زیاتې چې زما سره محبت دی د یوې مور د خپو لاندې داسې وایي چې جنت دی دا د ګپ خبرې نه دي دا رښتینی حقیقت دی الله یو دی لا شریک دی بس پې کلک شهادت یم زه به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم 11 ځله یو رکعت کې نامه اخلمه د ربو سر په ځمکه باندې کېدم یادوم یې په ادبو الله پاک رضا کومه نور مې هېڅ نشته مطلبو نه الزام په چا لګومه نه ملګرو بدعتي یم زه به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم د الله رحمت سوا دی که زما ګناه ده ډېره زه چې وکړو په حسابو زه به ویم او ته شمېره شرک نه کوم روژه نیسم کلمه وایم ډېره الله پاک رحیم کریم دی خو ګله تا له کومه ایره ستا پېتوقه مقل اس دی چې نه په تین وي او نه په تېره کله کله مې کافر کی کله بیا مې مسلمان کی د الله پاک دې حق حیران کا ما په یو دوه کې حیران کی زه مجبور کلک ایماندار یم بله دا چې جماعتي یم په اسلام باندې مهین یم د قرآن تربیتي یم زه به نه ځمه دوزخ ته ځکه خیر جنتي یم